اساس وګرځي. مفتي سیف ستړي مشي ډیره مننه چې زموږ بلنه مو منله. الله دې خوشاله کا ستاسو ډیره مننه چې تاسو مونږ ته لیفت راکړو او زمونږ میناوالو ته زمونږ آواز او زمونږ پروګرام رسوي. الله دې تاسو ته ډیرې خوشحالیانې درکړي. کور ودان. مفتی صاحب تاسو معمولا ځان یو امی سړی بولئ. ما سره مو چې خبرې وکړې هم راته وویل چې زه منیر شاکر یم. البته دا ده چې موږ تاسو ته مفتی صاحب وایو. د خپل تعلیمي بیکګراوند په اړه که راته ووایې، چیرته او څومره زده کړې مو کړې دي؟ وروره امی خو زه ځان ته په دې وجه وایم چې زمونږ رسول الله صلی الله علیه وسلم او زمونږ صحابه کرام امیانو او زمونږ د نن ورځې چې څومره مینوال دي دا هم امیان دي، نو زه امیانو سره مینه لرم. او بکی سبقونه چې ما کم ویلی دي نو ما په خپله علاقه کرم جنسه کې میټرک پورې ریګولر تعلیم کړی دی. بیا د هغې نه پس تلی ما په کراچۍ کې مې وفاق المدارس العربیه چې د ټول پاکستان صدر وو او زما ډېر استاز محترم وو، د دیوبند فاضل وو، نو ما تقریبا اته واړه کاله مولانا شیخ الحدیث سلیم الله خان رحمت الله علیه سره تیر کړی دي. او ما د هغه ځای نه وفاق المدارس چې کومه د دوره حدیث ډیګري ده چې د ایم ای برابره ده هغه مې کړې ده. بیا هغې نه پس تلی ما مفتی رشید احمد لودیانوي صاحب چې د جامعۃ الرشید بانی او د پاکستان لوی فقیه العصر و هغه نه مې تخصص فی الفقه کړې ده. او الحمدلله د کراچۍ جامعۃ لغه العربیه المفتوحه به پاکستان اغوی ما تایوا اعزازی دکتورا ډیګری هم را کړې ده. او شکر دې کم از کم الحمدلله د خپل الله تعالی په کتاب باندې او د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم پر اوړي دین باندې لږ ځګ پویګو او ډیر ځان پویولی گیایو. ډیره مننه مفتی صاحب. زموږ او ستاسې سیمه کې رایج اسلام د حنفي مذهب افکار تعقیبوي. دی کې دیوبندیان دي، بریلویان دي، پنجپیر یا عشاءت توحید و سنت ډلې مشهورې دي. تاسې اصلا کوم مذهب تعقیبوئ که نه یوازې یوه ځانګړې فکري مکتب او لاره لرئ؟ شنواری صاحب اصل خبره دا ده چې مذهب دین سره هیڅ اړه نه لري. الله تعالی موږ ته دین را لېږلی دی، قرآن ویلی دی ان الدین عند الله الاسلام. د مذهب نوم نه په قرآن کې شته او نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت متوارثو کې په دې نوم باندې په دې معنی باندې چرته راغلی دی. مذهب ویلی کیږي صرف پرستش ته، او زمنګ دین د پرستش دین نه دی، دا قانون دی. دا الله تعالی فرمایلی دی هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کله. الله تعالی انبیا دې د پاره را لګلی دی چې په دې ټولې دنیا قوانینو باندې د الله قانون حاوی کی، او ټول دنیا کاغه مسلم دی او که غیر مسلم دی چې هغه د الله تعالی د قانون لاندې راولي، یعنی اصل حاکم مطلق به الله وي. باقی پاتې شو دا پنجپیریت او دا دیوبندیت او دا اشاعت او دا حنفیت او دا شافعی او دا مالکی. نو د دې متعلق زمونږ قرآن کریم سورۃ شورا کې یویشتم نمبر آیت کې وایي ام لهم شرکاء
شرعوا لهم من الدين ما يأذن به الله. آیا د دې خلقو چرته زما نور شریکان لیدلی دي جوړ کړی دي؟ ما سره چرته نور خدایان او زما سیالان شته چې یو دین خو ما جوړ کړی دی چې هغې ته مې د اسلام نوم یخی دی او دوی ته زما هغه سیالانو هغه زما العیاذ بالله نورو خدایانو شریکانو دوی ته داسې دینونه جوړ کړي دي ما لم یأذن به الله چې په هغې باندې الله اجازت نه دی ورکړی، گویا کې الله تعالی تینا نه دی خبر. داسې نومونه یره جی حنفیت زنده باد، یره جی دیوبندیت زنده باد. نو زمونږ علما وایي چې یره جی دا لویو لویو علماو د دې بنیاد یخی دی. نو مونږ وایو چې قرآن کریم په سورت توبه کې وایي اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله، چې ډېره د افسوس خبره ده. دا الله تعالی د یهودو او د عیسایانو نه یو قسم ګیله کوي چې دوی نیولی دي مولایان او پیران په خدای باندې په ربوبیت باندې. شنواری صاحب یو ځلې رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف فرماو د آیت لوستلو چې په دې کې عادی ابن حاتم چې هغه له مسلمان شوی نه و د خور په وینا راغی عیسائی و، دا آیت چې واورېد نو رسول الله نه تپوس وکړ چې ای د الله رسوله دا زمونږ په باره کې وی؟ وی چې آو، وی چې ای د الله رسوله مونږ خو چرې خپلو مولایانو پیرانو ته خدایان ارباب نه دي ویلي. مطلب یې دا و چې کنی داسې بې حقیقته خبره الله څنګه کړې ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې آیا مولایان چې تاسو ته ووایي چې دا حلال دی تاسو یې حلال ګڼئ؟ وی آو. وی چې مولایان درته ووایي چې دا حرام دی تاسو یې حرام ګڼئ؟ وی چې آو. وی چې همدې ته خدایي وایي. نو نن امت به اثرها د الله کتاب او د الله دین پرې خی دی. پویران مولایان دا لویو لویو علماو نومونه چې اغوستی شي دا زمونږ خدایان دي العیاذ بالله، د هغو دین مو فالو کړی دی. حالانکه قرآن کریم موږ ته واضح طور باندې ویلی دی ان تبع، بلکې قرآن کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته الله فرمایي وتو ان اتبع الا ما یوحى الی، دی خلکو ته اعلان وکا چې زه بل هیڅ شی نه منم، زه صرف هغه شی منم چې یوحى الی چې ما ته وحی شوی ده. نو زه هیڅ مذهب هیڅ پزمکه باندې جوړ دین هیڅ پزمکه باندې جوړ کړی شوی د مولا قانون هیڅ پزمکه باندې مختار کړی شوی خوښ کړی شوی د علماو جوړ کړی مذهب دین فرقه نه منم. ان اتبع الا ما یوحى الی، زه صرف هغه دین منم لکه رسول الله ویلی دی چې کم الله رسول وی چې ماته وحی شوی دی. او که څوک وایي چې نه جی وحی خو حدیثم وحی ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته الله قرآن کې وایي چې اعلان وکړه چې د دې خلکو شوبه ختمه شي و اوحی الی هذا القرآن، چې ما ته وحی صرف د دې قرآن شوی ده. نو زه صرف اسلام دین منم، مذهبونه مسلکونه چې په ځمکه جوړ دي دا د دې خلکو ته مبارک وي. ډیره مننه مفتی صاحب. نو بیا ستاسې د فکري او عقیدوي مکتب دلایل او اساسات څه دي چې دا تاسې پرې روان یاستئ؟ ځکه خلک وایي چې دا دین چې ننه پورې رارسېدلی خو ملایانو به راوړی او علماو به راوړی، قرآن او سنت او اجماع او قیاس که نور دلایل تعقیبوئ، د پلویانو تر څنګ د همنظره علماو کومه ډله لرئ چې بیا ستاسې افکار وړي راوړي؟ شنواری صاحب ملګری خو الله ښه دی. ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنه ته چا وویل چې ته په دې غره کې ناستې ملګري دې نشته؟ هغه ورته وویل چې ان الامر بالمعروف والنهی عن المنکر لم یبقى للمرء صدیقا، وایي چې یقینا امر بالمعروف و نهی عن المنکر چې خو ته خلق را غواړم بدو نه منع کوم. نو دې خو ته راوستلو بدو ته
بدون من کولو لم يدعى للمرء صديقا وی ما د پاره څ ملګری پر نه خو خو الحمدلله زما په بیانو کې او په علماو کې بشمار ملګری شته دي خو ملګری الله خوي او بقی پاتش دلائل چې زما د عقیده او زمنګ د دین اساسيات او یعنی حجت دلائل څه دي حجت قاطعه حجت مطلقه زما صرف قران کریم ده قران کریم یو داسې حجت او دلیل ده چې قران کریم په خلکو باندې ځان هم منلې ده محمد مصطفی په هم منلې ده حالانکه د ډېرو خلکو دا غلط فهمیده چې هغه وایي چې کچری حدیث نوی نو